دوباسي طول الدنيا ويرتني مني مخكاري. مرزاسي تاخذ السر داسك لكني ولي هسه ملزم خونه دي شوفه تختي غندي خان زماده سر د طول نلوي ملزم دي ملزم دي زماده سر د طول نلوي خير خدي كنا طبيعت تدير ملاوي دي غندي خان سبا درته ويم حل د ویلوم ندی او پټولیم نشی بئی دا خو هغه خبره شو مرزا صاحب وای زما د زړه دا ناکلار رنز د خکیدلوم ندی او د خودلوم ندی غونډی خان ته چې راشي دا طبیعت مې لږ ښه شي ګنی نو ګنی نو څه ګنی نو وای چې پخوا به کله کله غمو اوس مې دوتر شو کروندې پکې کوما دا نن جلسه دی پتا مرزا صاحب غونډی خان ته دا اخبار وګوره وګوره دا اخبار د پولیس والا په ګاډي ډزې څلور پولیس والا شهیدان دا خو ډېر ظلم دی مرزا صاحب ظلم یوازې دا نه دی بلکې ظلم دا دی چې په دې کې هم خلک موږ نه خفه دي بئ نو دا څه نوې خبره خو نه ده مرزا صاحب هغه وایي که نه وایي په یارانه کې زړه سندان کا غونډی خان زموږ زړه سندان دی سندان دی زموږ زړه غونډی خان نو بیا دا ته خفه ولې دلته یوه بلا بلکې دوه بلاګانې دي بلاګانې داسې بلاګانې دي چې عمر راته نیمایي کو بئ عمر راته نیمایي کو مرزا صاحب فوراً راته نوم خایه تر مازیګره ګوره چې غونډی خان دومره اسانه نه ده نه ده دومره اسانه اوهو مرزا صاحب تی خالی ما ته نوم وخیا نوم یې څه کې غونډی خان ورسره به دې میلاو کړم هم دلته دي دواړه دلته دي پیریان دي څه پیریان نه دیوانم دي مرزا صاحب پیریان مو ماګل غونډی خان کینا ما خوځې یېرودي ما ته پته ده چې ته د پیریانو نه ډېر زر یېرېږې بئ ما ماګل ورسره ووایه که نه ګوره مرزا صاحب زه د توپونه نه یېرېږم خو پیریان ما ماګل یاره غونډی خان په دنیا کې نور ته هېڅ دم نه یېرېږي خو پیریان ماماګان که نه مړه ماماګان نه چې کاکاګانم غونډی خان دا ټاڼه ده دلته پیریان او دیوان نشي راتلی بئ نو بیا ته څوک یادې زه یو دا او بل دا تراکه مرزا صاحب دا خو درخواست دی د چا دکاندار څه نامې ده سیټ پوکم وایي چې ګران پوشی دی غونډی خان یوازې ګران پوشی نه چې هره بګته پکې شته بانو بچه دا درخواست تالی کلی جی خان ماما دی تا ماوی دی خپل نفسی تا چه دو ساغ زمانه نده چه پا درخواست بانده به زلزلی رات لی خان ماما چه اس یو سڑه دا قانون خلاف ورزی کئی او دی قتل دا دا قانون سبق پوی نو بلا خبره نشتا قانون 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 بادر شیر بابا بانو بچه خوایی کنا بابا قانون دا یوی معاشره بلکل خوچ عمل درآمد پیوشی څنګه زما خبرې د راغي او که نه زه ټیک د بادر شیر بابا ګوره داسې چل دی که نه چې تم ټیک وی او بانو بچی هم ښه وی نو دا څنګه خبره شوه غونډی خان ګوره زما مطلب دا دی چې قانون خو قانون دی خو دې خلکو قانون ته داسې چلونه جوړ کړي دي اوس دا درخواست به واخلو دې
دی بالکل ٹھیک کری دی او دا قانون مطابق بھی کری دی خدام قانون دے گنا چی دا سی تر درخواستونا زی زی چی زی زی نو آبازو لبرازی اس پا دی درخواست باورتزو اولی کم چی دا سیر پاوکم چی کم دے نو دا گران پوچھے دے خلص کسان با پی نور اولی کی چی نا دا خوش برگ دا زمانی نه نو خان ماما دا دا سی خلقو آخر علاج سدے تک رک دست دو دا سیر پاوکم دی ران سڑے دے خود دا علاج نه علاج ام دا گا پکار دے کنا چی اخو بادر شیر بابا تا مرغیم پا تو پا اولی نو پس بے اولی بلیندہ اوف خان ماما خوصہ علاج ہوئے پکار دے او بشی بچے او بشی تا بے غم شا نور زپور شا او زما کار بس اس تے تسلیو شوا نو بس تو دا سوکا چتو ورزا زدی خان تا ندے دا سی یو پخوانی غندی یو چنانی غندی یو ترنانی غندی کسا کو خٹک شو خان ماما ززما السلام علیکم وعلیکم السلام يا الله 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 بابا د کور دا رنگونه دې بدل کړ خدا زما زړه ته نه پروزي د کور کې تیاره تیاره ده ړومبي رنگونه ډېر ښایسته و یا بچه یو رنگ خوند نه کوي رنگونه نه دي دا داسې ادلول بدلول په کار دي ټیک ده بابا چې ستا خو وخت نو سمه بي ته کې خو نه کنه مړی بابا زما په سر ډېر کارونه دي ته کې خو نه کنه ای دا تا ځان نه څه ماشین جوړ کړی دی ای وینزل ګنډول پخول مړی لږ پاران کښېنه دارې کښېناسه وایه چی خو به ته مسکې که نه لوري بابا تاسو چې اوسکې زه به بیا اوسکم یاره لوري تا له دې خدای اته واړه جنتونه درکړي دا ته چې زما څومره خدمت کوې که نه نو داسې به یې زما سکه لور هم نه وکړې ولې بابا زه ستاسو لور نه یم نه نه ته به زما لور یې خوسې ما وي نه نن سبا دنګیان دي بابا ته چې غوسه که نه واه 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 زه وایم ای ښځې دې کښېني او داسې چیرې پخېږي زمونږ یو کرنیلو نه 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 یارېږه مه کښېنه کیسه نه ده کیسه نه ده خبره ده خبره همدغه خبره ما هم کوله چې ستاسو لاس کې پیالې وي نو بیا تاسو کیسه نه شئ کولی ښه دا ته ځکه داسې ما ته دم په دم چای راکوې کیسه خو زه په خوله کمه او په لاسونو زیاته کوم نه بابا دا خو زه تاسو له د مینې نه هسې ټوکه مې کوله زموږ کرنیل وي چې چینه دي ای دا وې دوه قسمه دي دوه قسمه او دوه قسمه یو هغه چی دي چې خېټې نه ځي او بلې هغه چی دي چې مز او هو بابا دا دې سوپر بابا دا وګوره ټولې کپړې دي بچی زه هر څه لیدی شم خو تا خفه او غصه نه شم لیدی بابا نه خو زه د تا نه خفه کېږم او نه زه تا ته غصه کېدی شم خو ځان د ټولې کپړې خرابې کړې والا نوره چې اوسکه دا واخله خو لږ شیان ته خیال کوه یا لکه غزبیر تا ته ما یو کار په حواله کړی و هغه دې وکړو او خانم پوره پته مو لګوله دا دوکاندار چې دی که نه سیټ پوکم دا ډېر لوی زیاتې خور دی جی د مخکې نه ورته پته ولګي چې پلانی شی به ګرانېږي بس دی جمع کړي او خان بیا ګران خرڅوي نو ولې ته مو سره تللی نه او که نه خان دې ځان سره بوزم که نه ولې خان تا نه وویلې څه چې دې د هر څه په راز رموز او په دو دستور باندې پوه کړه ښه کې ډېر ښه کې سیټ پوکم ډېر ظالم سړی دی جی لکه علاج به ضرور کول غواړي سیټ پاوکم غرق شو سو سیټ پاوکم غرق شو چې د غونډي خان په لیست کښې راغی یا لکه دا څه غوره غوره کوئ یاره جي ستا صفتونه کوو دروغ وی سیټ پاوکم
ولی خدای ده ده بیخو باسا مور مرش پلار پسیل لاؤشا او نیا نیکی پانسیشا داسو کیا ده؟ ده چنو دال نده آفت ده نو ولی ده چنو ده دال مور پلار او نیا نکونه ویسا وی کنا ده هر سو مور پلار او نکونه ما ده خوبتا نوا ده چنو ده دال مور پلار او نیا نکونه سوک ده ده سه پو کم شو ده نور دکانداران شو او دا سوداگران مور و پلار و نیکو نی کنه دا سیر چه ده تا چی آدولو چیتاکه کم ده که سیر پوکم سیر پوکم پوکم نده کنه می پتاو لگولا دیر کم ده بلکه زیاد ده دا ده سا مطلب چه کمم ده و زیادم تول کم او نرخ زیاد ده تاویلی نو چه معلوماتی او که ما نو ویلی خان ویلیو ما تی ویلیو چه ده چنو ده دالو پتاو لگوا او ستا جوتی په سیټ پوکم باندې لګولې وا نو بس ټیک تک نه مې پته ولګولې تا خپل پته پرېږدا اول د تزده چنو د دالو کیسه کو کیسه کیسه نه بلکې کیسه بلکې ستوري یاره ډیر زبردست ستوري مې دی مازغو تراغلې دا څه ستوري د ستوري نوم دی د چنو دال زما ټوپک یاره دیر زبردست فلم پی جوڑی دا چنو پتا نو بلکل ہیرو بیم دا چنو دالی ہیروین بیم دا چنو دالی او بلے ویلن مم پکے دا چنو دالی نو یو در خودت فلمی دنیا نا تختی دلی تختی دلی پا نوے ما والا پخ پل لطور کروا دا سی اینه ویم خانم در تبیریو او مام در تبیریو چو دیر جذباتو کبا نرازی واہ پرون راغلی او نن د جذبات مو پیژنته او نو چې موږ سره ګرځنه ډیر سبو پیژنې وای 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 یا لکه غزې دا بیا مو څه غوبل جوړ کړی دی خان سنیشته دی ها یا لکه غزې دی تاسو ما څه کار پسې لیږلې وای هم کړو اومو کو خان ما د چنو د دالو پوره تاریخ معلوم کو او باران دا سیټ پوکم پوره پوری جغرافیا راوړا ها هغه څنګه خان نو خان اسوم دومره کی سو د چنو د دالو د چنو دال نشو سم مخروران شو مطلب دا چې سیټ په کم شي ذخیره کی او چې کله په بازار کې کم شي نو به ګران خرڅي او خان ټول خلکم دا وي چې خیر څنګه د ته پتو لګي چې فلانی شی وا ګرانیږي غزبیا جی خان جی باران ته د خیال دی رورو تیر شو ام خان تیرکیگی بنا چه ده سوانی او غنده خان سرخوی لکه اوز با ده سیر پاکم سیلاج کول غواری خوچه سیلاج خانم یو ستوری پی لیکم خو مزیدار فیلمی نو اوز خوده ویل چه ده چنو پا دالو بانی ستوری لیکم نو آغا خو میلی کلی ده او دا با پکی میکس شی او نوم بیشی د چنو دال عرف سیټ پوکم یره داسې بو چلیږي چې دا سینما غانې بشاړي بالکل بشاړي شي چې ستا ستوري او کنه خان زبې ډایرکټرم یم او ستوري بم زمای نو اوس خو دې ویل چې هیرو او هیروین به نو هغه خو به یم ډایرکشن بم زمای ستوري ډایلاګ پلی او غانې نه نو یو کار ولې نه کې په دې ستوري باندې خپل نام کې ده کنه غزبې اسی خان خبر خودی بده نده گوری پاسا ایده والا خان پاسی دم تاوشا ایده والا تاوشم خانم وست روان شا ایده والا روان شم خانم خانم نو مکه تا دو دیوان دارم نمو وستو اپس را تاوشا ایده والا تاوشم خانم خان دارتا که دارتا تمان شا یریگا ما
کارتوس دوم را ارزان ندی چه زبا پیداسی فضول سیزونه اولم تمانچه ها دا خو بارام تا ده نخی ویشتو چل خیم باراما دیکھ وارا شا خان گوری زنه دا زیر ایگم نه تمانچه اونیسا نیخ اونیسا تاسی اونیسا نیخ نیخ ادریگا خودما بارما داسی و نخکا خانم دستی و دلند دیگا ما سرم دیگونه خلی ادریگا خوزی بنا خلی ادریگا بارما دا تمانچه نیخ اونیسا او داسی و چکم دیکنه دا نخکا خان زز لاسونی ربی تا خو خشوا تا دل لاس ربی استاخ پی نخ بڑی رخ لگی اول بارا سنگا سخون دیو بیا با مون تا فیلمی کسی که خان شمانی دا پلاکی کم تو بی پاس ویم که بیا دی فیلمی کسی اوکی نو باران با نخولی او پسر با دتا بیرم دو چپ